ولي الكلمات التامة والدعوات المستجابة لرب من أنفس الجن وأعيون الإنس. خبر ہے مسلمان آ جاؤ ہندو کا مسلمان تیز ہو کر کے سپا خبر یا سزا نہ بچو وہ حل نہ بن بچ سپا سپا حال ہے دل کا تو سن سن اور پھر واسہ مشمان زنا دماغ ہے ہندو کا مسلمان تیز ہو کر کے تو وہ چھپا تو مرے جس موت سے صحیح خبر بیمار کم ہو ہندو کا مسلمان ہندو ہندو چوک آسانی تو سن یو ہاں یو تیز آواز ہو یو دس دل چمرا وقت نہیں سلور میں سلور میں آشتنا دخت اول را گلیو کنزلی کلی کنزلی کلی سنگ کنزلی کلی مخامخ مخامخ کنزلی کلی چاہتے کلی تو سولا تو سولا سنگ کلی بس فکر ہاں کتا اس تکڑے ہے مخامخ راشے ہاں نو تو سو مخامخ نہیں ور گئے تو سو پٹ ور گئے تو سو بدل نہ پسی ہاں اگے نہ پسی نکلی اگے نہ پسی نکلی او دا لاسٹ چھوٹا مات کرے دا دا شکری دے ہاں دا دا اس شکری دے شکری دے جی سے پیریان دنیا تباہ و برباد کر مونگ بھائی جی سے مونگ داس مات کوٹ گئی تو بلانا روک جو تو اس سے تو مانا بس روغ رم اٹھ لارشو چوف چوف پاسا زب تو یو یو اڈو کے ماتا ہوں اس پھر تو یو یو اڈو کے خراب ہوا سم او بیا انش دمرن در تو انش کتے تکڑے بیا دت آرام شا نہ رہو بس تب یہ دگڑن دکیل رات سے خنزیر بچیا شدی تا تو چ مخ مخ راشو خ مخ مخ ور شو لا کنا شکل کے راشو مقابلہ ور سرو کا تو تو بدن تے داخلی گے ہا تیر مو گا تو تو سچ تکلیف فرق ہوتا تے بدن کے وجود بانے بوج بوج وتروان نور بس نور سنجی بس نور داختر شپی ورزی وګورا وادک وادک خو ته ډیر مولیا نه سه وادا پسمور باندې لاس کې خوستو وادي وکړه نه مې یو لاس پروستو نورې لاس دې کروستو یوړو بیا د سخت سزا ملوي وګورا ها لاس پروستو نور وادک څه شو وادک څه سره وادک ما ما سره بالکل بغیر سزا بس بچیا پوڑی میں نہ جوڑ کو پوڑی ہمکس یا بے کئی ظلم ہاں مرا غار ہو جو تاس خنجرانی بل مازر بیا بے کو ظلم ہاں او کا دو کرے کرے و بیا ہاں سم کینو سم کینو کا دو کرے کرے ز بدام میاش بدر غوارم اللہ دے بیا راوان
بیا بیرته زه ټوکې نه کوم، بیا به مور هم راوالم، خویندې بیرته راوالم، هغو ټولو یو بې ستري به دلته بیا کوم. واده ده که دوکه ده؟ ها واده چې بیا دې ګیر نه کوم ګوره ښه دې به ماته میاشت بعد بیا راوالو چې سره په سر دوکې پرېږده که نه دوکې خبرې بس ختمې شوې. دوکې مو کې نشته، زه پیری وباسم او ځان سره بیا تړم، هغه بیا نشي راتلی. زه چېرته یو ځل وباسم بیا دغه پلار هم نشي راتلی. الله فضل سره سره به کلمه ووایه چې خچنه خوله دې پاکه شي. بسم الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا اله الا الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. زواداكم، زواداكم، قسم سرا، قسم سرا، ديرند وكيلا، ديرند وكيلا، پټکارا، پټکارا، یو قسم تکلیف فنا ورکو، یو قسم تکلیف، کدو کم کړي وا، کدو کم کړي، بیا به معاف کړو، حقدار نه يم، نه يم، زبد سخت سزا حقدار، زبد سخت سزا، واده شو، واده شو، توبه توبه راکا ودی لاس زی ورکو گوتو گوتو شو براوزو تا مکمل بدل نوزل نزید یو زر گیر کم اما دا گروی نیشی چوک ها ورکو زور علا علا وزو بلل چراسه بیا به خوشحال سنم به عزیز ما تو ګره څنګه شو زه بدن ټیک ټیک شو زړه تر کرسی وای دغه عزیز نو Yeah.